ډیر خوندونه نلدور کول کڅنګ شتاس پر پټون کې واوریدل د مصالحې عالی شورا رحمتي کمیټې 15 مغونډه وکړه او د غونډه کې د سولې مذاکراتو په اړه به سو خبري وشوي افغان سولې سره په دې برخه کې د سیمې او د سیمې او نړۍ هیوادونو مرسته مهمه او اړینه وبلله دا چې تر ډیره د سیمې او نړۍ هیوادونو پر همکارۍ باندې ټینګار کېږي څومره په دې برخه کې سیمه ییزه اجماع اجرایی شوې ده او د سیمې هیوادونو ایلامی او ایمالی سیاست څومره یو شان دی څومره په کور دننه د سیاسینو سیاست او یووالی او همکاري په دې برخه کې شتون لري هغه مسایل چې پرې باندې بحث لرو سیدیونو سیدی سیاسي تحلیلګر همداسې په سکایپ لاله راسره دی بحث ته له ده سره یې دم ورکړو سیدي صاحب سلام بحث ډېر ښه راغلاست مننه شهزاد صاحب تاسو سلام او د ارینا تلویزیون ټول لیدونکو اورېدونکو سلام احترام لرم مننه سلامات اوسې سیدی صاحب راځو دې ته چې تل د سیمې هیوادونو او نړۍ په همکارۍ باندې د سولې په پروسه کې ټینګار کېږي د سیمې او نړۍ هیوادونو خو د افغانستان د سولې په برخه کې ظاهرا ملاتړ کړی دی خو په عمل کې څه فکر کوي چې تر اوسه یې عملا داسې لاره چاره ترسره کړې ده مننه یو ځل بیا سلام او احترام یاره تر دې دمه چې موږ کوم فکر لرو د سیمې د هیوادونو نه او یا کوم برداشت او د دوی هغه کړنې چې موږ تر دې دمه لیدلې دي اصلا تې تاسې کوم داسې تمه نه شئ کولی اوس ښه مثال چې دی په سیمه کې زموږ او ستاسو تر ټولو اوږد ګاونډي چې دی پاکستان دی سمه ده تاسو به لیدلي په بار بار د افغان حکومت پلاوي تللي دي رسمي غوښتنې شوې دي د دونه هلته تللي دي او هلته ناسته شوې ده مګم بدبختانه هغه څه چې د هغوی کومه خپله پالیسي ده هر هیواد چې په افغانستان کې دلته که سفارتونه لري او که په یونه موږ سره مرستې کوي خوري د دونه تاسو داسې تمه مه کوئ یعنی په کول کې افغانان باید داسې تمه ونه کړي چې دوی په تمامه معنا موږ سره زموږ په منزل مقصود کې رسېدو دپاره مرسته کوي اصلا نه هغوی هغه خپل مطلب چې کوم لري کوم خپل هدف چې لري هم هغې ته د رسېدو دپاره به دوی کار کوي دوی زحمتونه وباسي او کوشش کوي چې خپل ځان هدف ته ورسوي مګم تا دپاره څه کوي هماغه څه چې په حساب ګیم سیاست کې موږ د ګیم خبره ډېره کوو نه هغه ګیم درسره کوي چې د هغوی په نفع باندې څرخېږي نه هغه ګیم کې تا سره برخه اخلي چې هغه ستا د قیادت خبره ده یا فرض مثال د جغرافیې د ودرېدو خبره ده یا سولې د تک خبره ده اوس که موږ د مارچ خبره کوو شپږویشتم د مارچ په کابل کې کومه غونډه جوړېدو وهله ده چې دا د سیمې هیوادونه به پکې برخه اخلي د ویډیو کانفرنس له لارې سمه ده او یا فرض مثال په ترکیه کې چې د افغانستان سولې په اړه کوم برنامه جوړېدو وهله ده همدغه شان دي په مسکو کې چې کوم خلک راټولېږي په راتلونکو ورځو شپو کې دا خلکو د دوی هماغه خپل شخصي اهداف دي ځکه تاسې په دې ټول ښه پوهېږئ چې دغه اوس چې کوم وضعیت په افغانستان کې روان دی په یو نوه باندې دا خلک که چېرته موږ د آبادۍ خبره کوو مګر په بربادۍ کې هم سهم لري تاسې د مسکو خبره همدا ده سیدي صاحب چې ولې د افغانستان دغه د سولې پروسه په یو ناسور زخم باندې اوښتې ده آیا د سیمې هیوادونو اعلامي او عملي سیاست یو شان دی په دې برخه کې د چې ظاهرا ټټر وهي مننه شهزاد صاحب موږ به ګوره سا وکړو موږ به سا وکړو د دې لپاره چې موږ ټوله تکیه به د سیمې په هیوادو باندې وکړو راځئ په دې باندې تکیه وکړو چې دلته په افغانستان کې اول په داخل کې یو داسې اجماع رامنځته کړو چې په دې کې ټول آباد کاغه سیاسیون وي کاغه مدني فعالان وي کاغه د حقوق بشر کوم آزاد چې دلته په افغانستان کې کار کوي هغه خویندې ورونه چې فعال خلک دي دوته پکې ونډه ورکړو اول موږ په خپلو کې سره جوړ شو بیا وروسته زه د سیمې د اجماع خبره کوو بدبختانه خبره دي چې کله موږ ډیر زیات د دغه لاندې راځو د طالبانو یا د بهرنیو د فشار لاندې راځو موږ زو دوستم راغواړو دغه تارګ لسه جمهوریت خبره هم درچې یعنی موږ خپل سیاسي نیو بل سره په دې برخه کې همکاري لري چې توقع یا تمه د سیمې له هیوادونو لري ګوره تر دې دمه چې اوس موږ کوم وضعیت په افغانستان کې لرو دا سره کوم هیواد دی دا سره کوم خلک دي چې دلته تکل بیخي د فشارونو لاندې راشي سمه ده بیا ته ځي دوستم راغواړي یا تا محمد نور راغواړي سمه ده بیا تا سره دلته جوړیږي مګم که چرته دا مسله نه وي اته محمد نور نستا په کیسه کې دی نه دی هیواد په کیسه کې دی نه ته پاڼه اړي هم دغه سي مارشال صاحب دوستم چې دی هغه ته دغه سي پریدي زوام چې راځي اول یا دغه دی سیاب صاحب دی نو تاسو هغه وخت تاسو په دې باندې تکیه کوي چې کله تاسو بیخي د فشار لاندې راشي زوایم ګوري چې تاسو سیاست کوي په دې هیواد کې دا خلک لزار سره وساتي نشدي ام دا اوس په دغه ناستو کې چې تاسو تر سره کوي بارګ لري جمهور کې ولسم شرغنی او یا امر الله صالح چې تر سره کوي ام دغه غوندو کې درنه دغه خپه دی فرض مثال حکمتیار صاحب خپه دی هغه چې په کومه لار روان دی تاسو ټول انتقاد کوي نه ولی درنه خپه دی تاسو په دې خبره کې اوسې کې درنه خپه کیږي ولی راسي تاسو هغه ځان سره کې نه وي یعنی زما د پېچما کې دی
نور کوم سیاسي دغه نه لرو مونږ وایو چې تاسو اول داخلي اجماع رامنځته کړئ بیا وروسته لاړ شي بهرنیانو ته مونږ څه کوو سرچپه کار کوو مونږ په ځای د دې چې اول په داخل کې جوړ شو وروسته ځو دغه ته بهرنیان په ځان راته کې کوو یعنی مطلب بهرنیانو ته وخت ورکوو چې مونږ د اجماع رامنځته کړئ که د ترکیې نه مونږ مننه کوو د دې نه مخکې چې ترکیې ته لاړ شو یا ماسکو ته لاړ شو یا د مارچ شپږشتمه چې تاسو مخکې خپل راپورونو کې یاده وکړه چې په کابل کې به یو کانفرنس دایرېږي نو تاسو فکر کوئ سیدی صاحب چې دغه د ماسکاو ناسته یوه نړیواله هڅه بللی شو او یا دا چې د ماسکاو ګټې دې خبرو کې خوندي دي؟ هیڅ هیواد تاسې ته د کانفرنس دایرول نه دایروي، یعنی کانفرنس ته د سولې په اړه نه دایروي چې دغه شخصي ګټې پکې دي. دا ټول یاد ساتئ په دې باندې، ځکه هغه چې راځي دلته هغه ته سرمایه ګذاري کوي. پر مثال یا وګورئ، تاسو په دې لنډو ورځو کې تاسو د طالبانو سره د ماسکاو مرسته ولیدله؟ دا غوی تک راتک رسمي ونه لیدل. سمه ده، مونږ خزه دا وویل چې مسکو په دې برخه کې مونږ سره د سولې په برخه کې مونږ سره مرسته کوي، مګر د دې تضمین څوک کوي چې دا څوم ځل چې مسکو کې دا کارونه کیږي، په پاکستان کې دا کارونه کیږي؟ ولې مونږ هغه منځلي مقصود ته نه رسیږو؟ اتل لزلي خلیلزاد لاړو دوهې ته، ستاسو ته خیال دی چې تاسو ټول تکې راخلي د افغانستان دغه شپږ دېرش څلوېښت میلیونه خلک راخلي د خلیلزاد د شخصي ګټو قرباني کوئ، د مسکو د شخصي ګټو قرباني کوئ؟ نو دلته چې تاسو لیډرشپ کوئ د څه دپاره کوئ؟ بیا خو تاسو قرار کېنئ که درته زه ووایم سخت الفاظ استعمال کړي، بیا بنګړي واچوئ قرار یې په کور کې کېنئ، مه کوئ دا سیاست، مه کوئ دا، خلک مه وژنئ. دلته روزمره موږ وګورئ په لیکو کې د ملي او دفاعي ځواکونو ځوانان زموږ شهیدان کېږي ورځ تر بلې، تریشتر غوندې لګیا دي زموږ. یعنې تاسو وایئ چې موږ د پردیو د ګټو لپاره ښه جنګیالي یو، خو د خپل سیاست په برخه کې ناکامه؟ خپل سیاست بیا موږ په قرار په ټپه باندې ولاړ یو. اصلا د خپل دغه سیاسي موټر چې دی، دغه سیاسي بیړۍ چې دا موږ په مخ باندې نه جوړې، مګر د بل دپاره څه کوو؟ موږ د شمالي کوریا دپاره دوی ځکې لاوي کوو، شمالي کوریا ته د دې ځینې اختار ورکوو. څومره د شرم خبره ده دغه، ولې خپل ځان نه جوړې؟ وروره ته څومره یې چې ته شمالي کوریا او یا نورو هېوادونو ته اختارونه ورکوې؟ موږ د ایران د ګټو دپاره په سوریه کې جنګېږو، خورې موږ د نورو خلکو د منافعو دپاره، موږ د هند د ګټو دپاره دلته قرباني ورکو. سمه ده، موږ د پاکستان د ګټو دپاره په افغانستان کې قرباني ورکو، مګر تر دې دمه موږ په دې پوه نه شو چې آیا موږ خپله شخصي ګټې لرو که نه لرو د دې هېواد د بقا دپاره؟ آیا دا هېواد په موږ باندې حق لري که نه لري چې دا هېواد په خو باندې ودرو؟ دغه ځوانان چې روزانه مړه کېږي، آیا دا مور لري، خور لري، دا د دغې وطن بچی دی که نه دی؟ مګر دوی قرار یې په همغه زړیو موټر کې ګرځي، د افغانستان د داخلي اجماع په کیسه کې نه دي. کله چې بیا بیخي مسله پرې راتنګه شوه، بیا ځي دوستم هم راغواړي ارګ ریاست جمهوري ته، بیا ځي خلیلزاد هم راغواړي ارګ ریاست دغه وبخی څه ورته وایي صاحب صاحب هم راغواړي ارګ ریاست جمهوري ته، پخوانی ولسمشر هم راغواړي ارګ ریاست جمهوري ته. خو دوی مثلا اوس وایي چې همدغه هڅې دي یا همدغه ناستې چې یو او بل هېواد کې ترسره کېږي کولی شي چې دغه پروسې ته چټکتیا ور په برخه کړي. له هغې جملې مسکو ته اشاره کوي چې ګواکې له دوهې سره کومې ښې اړیکې چې لري او کومه همغږي چې له دوهې سره په همغږۍ باندې دغه ناسته ترسره شوې ده. اوس تاسو څه فکر کوئ چې له تېرو ناستو د مسکو دغه ناسته به څه توپیر ولري؟ زه چې دا نقد لرمه خورې، اصلي انتقاد زموږ په دې باندې دی. مسکو کې خو زموږ دا اولین او وروستۍ ناسته نه ده که نه، د دې نه مخکې موږ ناستې کړي. دلته دې دا خلک دا تضمین د دې ورکړي چې موږ د تېرې ناستې د مسکو نه څه لاسته راوړنه لرلې؟ دا خو لاسته راوړنه نه شوه که نه، چې موږ لاړو مسکو کې خبرې وکړي او دا خبره پاتې شوه بلې ناستې ته. بیا چې دې ناسته کې تاسو کېنئ، بیا وایي چې ښه موږ دغه د دویمه ناسته په مسکو کې ترسره کړه. موږ او تاسې په دوحه کې اتلس ناستې ونه کړي، د دوهې د ناستو پایله څه شی شوه؟ همدا چې طالبان دوباره بېرته نه کېني. آیا ډیپلوماسي په همدې منوال کېږي د یو هېواد د خپو د درېدو دپاره لکه دوی چې روانه کړې ده؟ من وایو چې تاسو یو ترهګریزه ډله چې تاسو په نوم باندې خېده په طالبانو باندې، سمه ده چې تاسو دا غي په وړاندې ډیپلوماسي نشئ کولای. تاسو دا غي هیواد په وړاندې څه ډیپلوماسي کولای شي چې هغه ټول آباد پوره دي، نظام لري، قانون لري، مجلسین لري، دا غي په وړاندې تاسو کولای شي؟ یو ښه مثال ایران او پاکستان درکم، ته دغه په وړاندې نشئ ودرېدی په دغه باندې په حساب ډیپلوماسي نشئ کولای. سمه ده، جنگ یې دیریږم، جنګ نه کوو، نه غواړو چې جنګ وکړو. دا زموږ د افغانانو غوښتنه ده. د جنګ مثال یې نه ورکو، ته د طالبانو په وړاندې په ډیپلوماسۍ کې ناکام راغلی، ته به د پاکستان او ایران په وړاندې څه ډیپلوماسي وکړي؟ یعنی یو ډول یو واحد نظر او یو واحد غږ نشته د سولې په برخه کې د نن په حکومت کې. دغه ګوره، زه وایم که چېرته نن حکمتیار صاحب مخالفت کوي د افغان حکومت، سمه ده، نو حکمتیار صاحب ته تاسو کېنوئ که نه؟ حکمتیار صاحب تاسو که نن صاحب صاحب اوس تاسو سره ولاړ دی او سبا درپسې بیا جبهه رانیسي، پر مثال یا په خپل دوستم مثال ورکولای شو، سمه ده، دوستم نن د سره جوړ دی چې مارشال دی کولور دی ورته راوسته په دغه کې دی کېنوله سناتور دی کړ، سمه ده، هغه چې هغه د شخصي امتیازونو خبره شي هغه ورته ورکوي ځان سره، یعنی څه ورته وایي
رضاکیه نو زه وایم چې ولې تاسو د ملي مسایلو دپاره سمه ده دا خو شخصي مسایل دي دوستم ته ورکړه امتیاز تا سره دی چې دوی امتیاز دې ورنهکړه اول زه په هغه باندې غکوم چې او جناب دوستم صاحب دغه هیواد ستا هیواد نه دی حکمتیار صاحب دغه خاوره ستا خاوره نه ده یعنی تاسو وایئ چې په ډا ډول کړنو باندې غواړئ چې یوه اجماع اول دلته په کور دننه رامنځته کړي له دغو لارو چارو چې تاسو اشاره ورته وکړه خورې زما ټول نه هدف همدغه دی که موږ چېرته غواړو چې دغه خاوره په خپو باندې ودروو سمه ده د دغې لویې داړه مارانو چې زمونږ او ستاسې ګاونډیان دي او یا په سیاسي بخش کې کار کوي دغه موږ سره چې څوک په یو نوم مرسته کوي او د بل نوم یې په کړکۍ را وړي مرستې او په دریبچه رانه وباسي بېرته موږ وایو چې د ټولو دپاره چې موږ باید په خپو باندې ودرېږو ګورې که موږ داسې وایو ښه که خپل یې نشي زده کولی یا مقصد تاسو نه تاسو درباندې نه دي تېر شوي د ګاونډیانو نه زده کوي د هند نه زده کوي د پاکستان نه زده کوي دغه خارجیان په هند او پاکستان او ایران کې نه وو دغه انګلیس په دې هېوادونو کې نه وو مګم هغوی استفاده وکړه نن هغه د پخپلو خپو باندې ولاړ دي لومړی د ټولو نه مخکې تاسو باید داخلي اجماع رامنځته کوي همدغه سیاسیون همدغه لیډرشپ چې زموږ د دې سیاسیونو په بخش کې دی فرض مثال احزاب دي مدني ټولنې دي موږ یو د حزب یو مشر چې دی هغه د سالی صاحب سره جوړ نه دی سالی صاحب په وړاندې باندې جبهانی ولیدا یعنی دا چې نن ورځ دغه د سولې پروسه به یو ناسور زخم باندې بدل شوی دلیل هم دا دی چې ګواکې په کور دننه اجماع نه لرو چې حتی بهرني اجماع ته به یې لار پرانیزي څومره دغه اجماع نشتون په نړیواله سطحه باندې متضرره کړي یو زه درته څه وایم همدغه نړیوال زه درته بل مثال درکوم پورې همدغه نړیوال به څه وایي چې تاسو خپل کې جوړ نه یاست موږ نه غواړئ د مرستو غوښتنې یا موږ ته وایي چې راځئ تاسو موږ ته سول راولئ نو اول به موږ ته هغوی پیغور راکړي چې انډیواله ته دې اول خپل کور اصلاح کړه خپل ورور او خور د ځان سره یو ځای ودروه بیا راشه زما د مرستې غوښتنه وکړه نو تاسو په داخل کې جوړ نه یاست یو د بل په وړاندې مظاهرې کوئ هېڅ جمعه زموږ نه ده تېره شوې دلته په کابل کې چې هغه کې موږ مظاهره نه یې کړې هېڅ ورځ زموږ داسې نه ده تېره شوې چې زموږ یو خور د لاسه نه یې ورکړې یو ورور مو د لاسه نه دغه بېګا په شپږمه حوزه کې د کابل سمه ده چسپکي مان کې لس کسان د لاسه موږ ورنه کړل یعنې اوس وایي چې دغه روان وضعیت څخه څوک ډېره ګټه پورته کوي د دې روان وضعیت څخه تر ټولو لوی ګټه چې پورته کوي مخالفین پورته کوي هغه د فشارونو هم زیات دي خارجانه مرته ډیره برخه ورکي هم دا اوس د امریکای د خارجه وزارت دغه کوم لیک چې راغلی دی هم دا موږ د لپاره شرم نه دی هم دا موږ د لپاره د زوف نقطه نه ده چې موږ ته خارجان راضي په ځای دي چې زموږ ملاتړ وکړي سرمایه گذاری کړي په افغانستان کې د ټولو نه زیات امریکا کړي سمه ده ورپسې هند کړي ده سمه ده هغه په ځای دي چې ما ته وخت راکړي خوري هغه وخت ورکړي طالبانو ته په ځای دي چې ما ته دا خبره وکړي چې موږ باید طالبانو باندې فشار راوړو په ګډه باندې چې ریشي تاسو سره څه وکړي سولې ته کېنی لکه حکمتیار صاحب چې راغی پر مثال بیروسته خبرې بیلی نو تاسو دوی څه کوي طالبان وایي چې موږ د حکمتیار صاحب په شان سولې نه کوو اوس خګه چې وایي ډېر نر کار کوي چې وایي یعنی تاسو وایي چې څه نه واقع پاګي سولې کې یا هغه طرحه یا تړون چې دوی له حکومت سره وکړ موجود وو یو جامع خبر درته کوم ته یو ځوان په صفت باندې طالبان په دې خاطر وایي چې خدای حکمت یار سره تاسو کوم خبرې کړې وي هغه سره دا غوونه کړ هوکړه دې هغه کوم هوکړه چې دې کړې و دا اجازه ملي نه کړه سمه ده نن هغه د حکمت یار سره اره جمعه شي حکمت یار سره د دارلمان په سړک باندې مظاهره کوي په خپل امر وځي خپل مرګري بلو بس سمه ده همدا یو فشار نه دی نړیوالو لپاره یا همدا یو خبر نه ده چې نړیوال تاسو سره کوم مرسته کوي کوم کانفرنسونه نیسي هغه وجه خان دیواله ته په خپل کې دسي طالبان هم د دغه کارونو نه په استفادې سره دا وایي چې خا تا یک متر سره دسي وکړل نن ما د نړیوالو په وړاندې ځان سره کې نه ما سره لیک مطلب یا هو کړ کوي سم ده چې موږ سوله کو مطلب انتخابات باید وکړي تاسو دسي وکړي دا خبره ورته پیشنهادونه کوي خزاد د در سره ومني د دې تضمین بیا تور تور کوي یعنی خو ولی په یو میز باندې نه کېنی ولی دا مسایل مخامخ یو بل سره نه مطرح کوي چې دوی زیده سیمه هوادونو کې ناسته کوي یا مثلا خبر ته ناظریږي یو ډول سفرونو باندې بوختي خو اصلا د دواړو د عام د طالبانو ترمنځ او هم د افغان حکومت ترمنځ دلته هغه څه ورته وایي هم دیگر پذیری نشته دیو یعنی هم دیگر پذیری او کنه یو واضح تعریف دواړه خواوی د سول څخه لري خوري کچرته موږ اعتماد رامنځته کوو موږ بیا تعریف تتلی شو یعنی دا اعتماد څنګه کېدلی شي رامنځته شي دوی به تل د بندیانو د خوشي کېدو خبره کوله د اناس حقانی د مثلا د هغو بندیانو خوشي کونه چې حکومت یې سره کرښه بلله ورتیر شول یعنی دغه اعتماد سازۍ فضا ولې نه رامنځته کېږي خبره دلته ده موږ که چېرته داسې وغواړو چې طالبان ټول د مخې په یو سبت کې ځان سره ونیسو هغه هم اشتباه کوو ځکه موږ په بار بار په بحثونو کې ویلي دي چې د کویټې شورا د پېښور شورا نه مني د پیښور شورا د کویټې نه مني دادواله شوراګانې بیا په دوه کې چې کوم کسان نه ځاګه نه مني قندار او هلمند او ننګرهار کې څوک جنگ کوي هغوی دادواله طرفین نه مني یا دا درې واړه طرفین
ناغه دا غوی خپل منځي مشکل دا یو یو خبره شو چې زمون په وړاندې د افغان حکومت په وړاندې چې وخت جنجال دی د سولې لپاره چې آینده کې دا وخت لګیږي د دې لپاره او په کار دي چې باید دوی راول خپل کې غوی لکه څنګه چې مونږ په افغان حکومت غاکو پوری مونږ وایو چې تاسو دلته په داخل کې وجما رامنځته کی بیا مونږ د بل لپاره د سولې خبره کولی شو اوس خو ته نشي کېدی یعنی فکر کوم چې مخالفین هم په دوو ډلو باندې ویشل شوی سیاسي ډلې په یو نظر باندې ده او جنگي ډلې په بل نظر چې آتا جنگي ډلې د دوی له څرګندونو داسې کاری چې ګویا دوی به اسلام د سولې مذاکراتو ته غاړه کې نږدې تمکین به ونه کړي لکه څنګه مې چې درته مخکې یاد وکړه خو اې نه همدغه خبره چې په افغان حکومت کې د په داخل د اجماع نه رامسته کېدو موضوع ده په هغه اړه کې همدغه موضوع روانه ده یو کس را پاتېږي د یو ډلګي مشر را پاتېږي یا د فیسبوک د لارې یا رسنیو ته په خبرو کې زبی الله مجاهد یو خبره کوي ډاکټر نیم چې دی هغه بل خبره کوي سمه ده دلته د جنگ مسله یو رقم روانه ده د سوري خبرې چې کوم سره روانه دي هغه بل طرف ته روانه کړې دي نو دوی وخت تاسو نه کچرته غواړي د حکومت په څیر باندې د یو متدین پر قدرت یا پر توانه نظام غو نظام سرګن کوي په نړۍ کې تاسو باید د ټولو نمخ کې داخلي اجماع رامنځته کړئ خلکو ته وایي چې موږ په یو غږ یو یو افغانان یو او د طالبانو په وړاندې یا د طالبانو په وړاندې تاسو د سولې غږ کوئ تاسو اول خپل کې جوړ شئ دا خوند څه کوي لکه څنګه چې وشو په دوه کې موږ کوم ټیم چې لګلې وو په همدې ټیم کې اختلافات رامنځته شو د دوی وازونه راونه وتل آیا داسې خبرې موږ تاسو په میډیا کې وانه ورېدي چې د غنی وخت نور پوره دی او دا نظام لنګېدو والا دی آیا دا خبرې روانه وته دغه اوس ما سره کېدل زوای ما سره خپل کمپیوټر کې پرتی دي همدغه د وحی ته د ټولو خلکو نه چي دي یو استاد په همدغه خبرو باندې دا اوس ما درته ویل چې د ولسمشر غنی وخت نور پوره کېدو کې دي او امریکایان هم دا منلې د طالبانو سره نور ولسمشر غنی د سانین لري کوي او دا نظام لنګېدو والا دي نو زه وایم چې تاسو په دوه ته افغان حکومت د څه خلک لیلی دي چې هغه په خپل د نظام خپي وي تاسو څنګه د دین د تاسو مکول شي یعنی تاسو وایي چې دا چې د دوه مذاکرات کمکان حاشیه ته تللی دي ستونزا په همدغه حیات یا همدغه غړو کې وچال تللی و بله فکر نه کوي چې حق وته هم یو څه ستونزا موجوده ده چې خبره ته ناظری هغه کومه مخ کې ذکر کړه خو هغه کومه مخ کې ذکر کړه چې طالبانو کې لکه څنګه چې داخلي اجماع په افغان حکومت کې نشته په طالبانو کې همدغه اجماع نشته لري دا مخالفتونه په ارزي کې شته دي په همدې مګم ډیپلوماسي د طالبانو چې سره کوم قوي روانه د افغان حکومت بدبختانه درته وایم بدبختانه وایم چې په دې بالکل د زړه نه خپکیږم د افغان حکومت ډیپلوماسي هغه سي پر قدرت نه روانه د طالبانو په وړاندې زموږ غوښتنه څه ده د افغان حکومت نه د افغان حکومت یعنی څه باید وشي مثلا څنګه کېدلی شي چې دواړه خواوې بلخره حاضر شي په یو میز باندې کې نکس هم وس هم دواړه افغانان په یو دالیز کې کینی خو خبر ته نه سره حاضرږي او جوړی ته نه سره رسیږي اوس څنګه کېدلی شي چې یو حل لار ورته پیدا کړي بلخره د هر جګړې پایله مذاکرات دي څنګه کېدلی شي چې یو بل غوښتنو په تمکین وکړي طالب خپل غوښتنې دي چې یا هم حکومت یا هم دواړه یو داسې یو نقطې ته سر ورسیږي چې د دواړو غوښتنې هم ومنل شي د حکومت پرستی هم یو ډول وساتل شي لکه څنګه چې خوري مونږ وایو په پښتو کې چې د یو څه د لاس راوړلو لپاره باید یو څه د لاس ور سمه ده کله طالب لوري دی کله طالب لوري دی کاوی دا خبره کوي چې ګویا امریکایان د افغان حکومت یا د اوسنۍ نظام چې دلته د ولسمشر کرزی سره یو ځای راغلل او موږ یو پوره نظام واغسته ډنګ یک هغه په زور باندې راغلل سمه ده دا د هغه غوښتنه د هغه داسي وای چې اوس موږ د بیرته نظام وسپاره دا هم ناشونی خبره ده زه وایم چې دواړه طرفین او د سیم نکیږي چې تاسو د طالبانو نه غوښتنه کوي چې راشي دلته موږ سره کینی بس انتخاباتو کې کوم ګټل هم ګټل کوم نه ګټل خیر تو خیر ما بیا تاسو جوالیتوب کوي تاسو لار شي په سرکونو باندې وګرځي تاسو کم سپورټ چې اوس در سره دی یعنی دوباره بیرته لار شي یعنی تر هغه چې دغه کیږي تاسو وایي راشي ټول قدرت لاس کې ورکړي او کنه یو برخه د قدرت کې کیږي خو باید تاکون ته غاړه کیږي رازم همدې خبر ته رازم دلته په نړیواله سطح چې کوم د اجماع خبره مونږ کوو د دینه مخکې باید تاسو داخلي اجماع رامنځته کړئ یو خبره عام طالبان عام افغان حکومت په دغه خاور باندې په دغه خاور کې چې دا وسیدونکو دي کخورې زېما کتی پام لري او دغه نور خلک چې دغه خاور کې اوسېږي دغه خلک او دا خاور خپل خاور وګڼي احساس ته مسؤلیت کوي دوی په وړاندې باندې نو د وژنو نه څه جوړيږي تاسو په هیڅ نړۍ کې د هیڅ نړۍ په هیڅ تاریخ کې تاسو ماته د سي حالات نشي راوستي چې عام دیو باندې جنگ رواني د بل په تاسو د سولې خبرې کوي په دوه کې خبري روانې دي په نګرار کې په کابل کې په غزنی کې په لوګر کې په هلمند کې وحشت او بربریت دي روز مره مونږ ځوانان د لاس ورکو مونږ باسواد خلک د لاس ورکو مونږ وایو چې کچرته د سولې خبري یعنی د دوه طرفونو البته نه یو طرف زیادو
کمن وایو چې دا خاور زمون خاور ده په دې خاور باندې موږ درلې کو کاغه طالبان دي هغه اوغان حکومت ته باید داس یو سره منځته کی چې یو بل ته دا هغه ګټو نتیر شي یعنی مثلا هغه د تقسیم بندي خبره مخکې موږ ډیر ضرورت اشاره کړی دا په پارلمان کې د ورته برخه ورکی دغه د ورته پاغ منوال چې دلته هم نړیوال باید تایده کې موږ سره مرستې وکړي د سیمې شي کېده او تضمینونه دي دواړه طرف نه واغستل شي نه د حکمتیار غوندې معاملې دي ورسره وشي دا زموږ غوښتنه نه ده حکمتیار سره چې کومې خبرې شوې دي روس تور سره نه دي منل شوې بالکل حکمتیار نن پاتې کیږي خو دولت هم وایي هغه څه چې حکمتیار ورسره ژمنه کړې و نه دي عملي کړې لاغي جملې خپل جنګیالي نه دي راوستي مثلا یو شمېر اسلحه نه ده دولت ته تحویل کړې ده مسایل یعنی اصلي جنگي قومندانان حکمتیار لزان سره نه دي راوستي دا خو موږ غواړو د دولت نه خو موږ وایو چې ولې ورسره نه کیږي نو ولې د مظاهرو ته خبره وباسي تاسو او ولسمشر غنی او دغه دی راپاتېږي ماونی اولی راپاتې سیږي چې متیار سي درو پاړي ضروري په فضا کې دور سره کینی دوه طرفه چې کوم هوکړي کړي هغه هوکړي لیک دی راغلي دوه طرف لا ولی عملي کین نو څه فکر کوي کوم ناس چې خپل حکمتیار له سیاسون سره لري چې لاغي جملې خپل ډاکټر عبد الله سره مناسې دغه مسایل به مطرح شي نه وي کښنی خو خبره د ولی ورته د حل لار نه پیدا کوي نو تاسو که یو ورځ نه بلی ته خبره اړوي بیا دلته د کانفرنسونو ته مخ ته روان دي تاسو څنګه کولای شئ چې ټول طرفونه هندل کړئ الته دوه کې در سره هغه مسایل وشو سمه ده امریکا د دلته مخالفت کوي په خپل باندې دغه څه خطونه در سره لري دغه مسله ولې دومره پیچلې ده دغه غوټه دا غوټه خوري اصلي مسله څنګه مجر ته مخکې نه ذکر کړه اجماع چې رامنځته نشي ام دیگر پذیری چې په هوا کې موجوده نه زتانه منو تمانه منی پام لري موږ په څو ځله چې موږ انتخابات کړي بدبختانه کاغه پارلمان کچه دي کاغه پولیسي شورا کې دي هغه پولیس مشر ورس مشرې په ست باندې دي هیڅ منل منل په دې هواد کې نشته ټول خلک من دي هیڅ څوک د دې هواد غمخوار نشته په دې په دې په دې په دې خاور کې اصلا د دې اصلي بچي موږ په کې پیدا نه ک چې په دې ټول دغه ټول ملت خپل وګني او په دې خلکو باندې زلو درد دی تاسو یاد ساتئ کتر څوم په دې خلکو باندې زلو نه درد او داخله خپل خلکو نه ګرځ کتا سي پر راتلو کې سره کلو کې د هواد راجو په سما په مخ لري یعنی په ټوله کې اول باید دلته په کور دننه اجماع رامنځته شي بیا ورسره مذاکرات مختلفه شي ډیر مننه سیدی سیبلته څخه چې زموږ بلنه مو منله